بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. واجد هاشمي یو بیر بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی. څنګه چې مونږ په تیرو ویډیوز کې کتلی مونږ یو اس ډي ټي اغوستی مو او بیا هم یو اس ډي ټي باندې ټریډ هم لګولی او په بله ویډیو کې مونږ بیا یو اس ډي ټي کم ټریډ چې مونږ لګولی هغه هم خرڅ کړی مو. بیا هغه کم زمونږ کاین چې مونږ چې کومه ګټه کړو هغه هم خرڅ کړو او پیسې هم خپل بینک ته یا ایزي پیسې ته رالیږلې وې. نن به مونږ لیټل بیټ د دې ټریډ په باره کې داسې خبرې کوو چې کوم مطلب تاسو خپل ډالرز دي هغه به څنګه چیک کوئ چې دا څنګه ډیر شوي دي یا تاسو کوم ټریډ ولګوئ هغه به تاسو ګورئ کوم ځای چې تاسو په کم ریټ کې اغستی دی او اوس کم ریټ ته رسیدلی دی او د دې سره سره ستاسو د ټریډ هیسټري او لیمټ او کم مارکیټ په دې باندې به خبره کوو. نو شروع کوو. ګورئ اولنۍ خبره دا ده چې مونږ څه کړي هغه مونږ داسې ګورو. مطلب مونږ الفا اغستې ده، دا الفا مونږ په یو اس ډي ټي کې اغستې ده، دا خو مونږ ته داسې راله بای او دا ګورئ دې کې اولنۍ به مونږ په لیمټ او په مارکیټ باندې خبره کوو. کله مونږ ګورو چې د دې الفا اوسنی پرایس دی 37.92 که نه، او مونږ وایو چې دا کله 36 لراله نو مونږ له به د زمونږ سره دلته ډالر به یو اس ډي ټي زما سره زیرو دی کې ښایي زما دې کې نشته زما فیوچر کې دي، نو به مونږ ته ښایي چې دا کله دې ته راله نو مونږ به د دونه ډالرو مونږ له واله مونږ به دا لیمټ کو، دا دلته نه به دا لیمټ داسې کو، دلته کې به دا پرایس نه دی دا به څه وکړو دا مونږ کو 36.61. مونږ چې دا کله دې ته راورسېده مونږ له به زمونږ سره 200 ډالر دي د هغې نه مونږ د 100 ډالر ووالو، نو دا به شي 50% به وو. دلته بای الفا ووایو، دا بای الفا وو پلیز انټر ا ویلډ نمبر. نو زموږ سره ډالر نشته، دا به موږ ته په دې اوپن اډر کې بیا دلته شو کیږي. دلته موږ ته ښایي چې دا کله هم دا الفا 36.61 تر ورسېده دی به موږ له اټومیټکلی والي مطلب کو زموږ انټرنیټ آن او آف و زموږ به ټریډ لګېدلی. صحیح ده. اوس دغه شانتې سیم به موږ په دې بیا څه کوو چې موږ وایو چې دا موږ په دې کې واخسته موږ اوس وده کېږو یا چېرته ځو هلته به انټرنیټ نه موږ وایو چې دا موږ 36.61 کې واخسته چې کله موږ وایو دا دغه ته ورسېده 50 ته موږ له به یې خرڅ کړه ټوله به موږ له خرڅه کړي 56 ته موږ وایو دا ورسېده دا موږ به دی سیل ته کو او دلته به لیمټ کو. صحیح شو. سیل لیمټ موږ وایو دا 56 ته ورسېده که زه آنلاین یم او که آفلاین یم دا به ماله خرڅه کړي 50%، نو بیا به موږ 100% ووو ځکه چې موږ سره څونه نو زما سره راځي ځکه ما الفا الریډي په دې کې اخیستې وه ستاسو اګزامپل لپاره. دا به اوس موږ څه وکړو چې څنګه مونږ سیل الفا وواله دلته مونږ ته دا ټریډ راښکاره شي چې دا 57 ته ورسېده دا به ماله خرڅه کړي. صحیح شو. ګوره دا زما هغه یو شی دی اوس 57 پورې ماته دلته شو کوي چې کله هم دا دې ته ورسېده نو څه به کې دا به خرڅی، نو دا خو دې ته اوس لا رسېدلې نه دي بیا مونږ ویټ کوو مونږ کو آفلاین یو که آنلاین وکړو چې کله هم الفا 57.98 ته ورسېده دې به ډز بیستی ماله به یې خرڅه کړي. صحیح شو. یو دا لیمټ او مارکیټ باندې اوس لږ شان مارکیټ باندې مارکیټ مطلب دا دی چې دا پرایس اوس پس کم ټایم چلیږي هم زه په دې ټایم مالم 37.92 دی زه چې ماله دا 100% ماله واله بای کا په دې باندې ما خرڅ کو. سیل کې مارکیټ دا دی چې تا په څو باندې هم اغستې خو چې اوس کم پرایس په دې ماله خرڅه کا بس ټک خرڅه مارکیټ دغه stop limit and OCO this is not concerned with you so دا به پکې منګه سکیپ کو. صحیح ده. دا دې دوو چې تاسو زده کو دا به تاسو موستلی یوز کوئ. صحیح ده. په بای او په سیل کې اوس تاسو ګورئ چې زموږ ټریډونه لګېدلي دي او هغه موږ ګورو موږ خپله هسټري ګورو. نو تاسو چې دغه الفا سرچ کې په دې ځای کې به تاسو ته راشي دا نشان دی دا یې نه دا کتاب شانتی دی په دې به کلیک کوئ. صحیح شو. په دې کې اوپن اډرس چې کوم تاسو دا لیمټ لګولی هغه به تاته ښایي اوپن اډر نه به دې خو راوړئ اډر هسټري ته ګورئ اوس اډر هسټري اوس ګورئ تاسو چې څونه شیزونه اغوستي دي مو خرڅ کړي دي هغه به تاته ښایي ما بای الفا اغوستې ده په دې باندې بیا مې خرڅه کړې په دې ته ګورئ دا ټول ما ته اوس زما هغه غونډه هسټري ښایي ما ډېر شی ټریډونه کړي دي که نه دغه به اوس څه ښایي او څه به نه ښایي خو کوم چې ریسنټلی دي هغه به ښایي. صحیح شو. هایډ کینسل چې کوم پکې ما کینسل کړل ډیزاین چې هغه دې مانه هایډ کا نشته پکې ها ګوره اوس صرف چې کم صحیح دي اوریجنل دي هغه ماته ښایي چې تا دا دغسې دي. صحیح شو. دا به دې ځای کې ټیک کړل. اوس یوه بله قصه پاتې ده چې په هغې باندې زه تاسو پوه کوم زه به بیا بله ویډیو هم وکړم. تاسو به خپل غونډ ډالر ګورئ چې څنګه لکه تاسو اوس 10 ډالر خېجول دي او تاسو وایئ چې د دې نه به څو جوړ شوي یاسې فار اګزامپل تاسو به دې والټ ته راشئ په والټ کې په اوورویو کې دا داسې ریفرش کړئ. صحیح ده. چې ریفرش مو کو دې ځای ته ګورئ دلته کې به تاته ښایي 300 زما سره اوس کرنټلی ډالر څو دي 379. صحیح شو.
379.20 زما سره کرنټلی ډالر دي. زه به دا لږ وروسته ګورم کیدای شي دا 400 ته رسېدلي، دا 500 ته رسېدلي، دا 600 ته رسېدلي. نو په دې ځای تاسو پوه شوئ صحیح شو. ټوټل ډالر به ستاسو په کوم ځای کې شو کېږي، هغه به په دې ځای کې شو کېږي. بیا دلته کې دا پورټفولیو چې دا په دې کې څنګه کوئ، ستاسو په سپاټ کې زما په سپاټ کې 7 ډالر دي، زما په فنډینګ کې دونه دي، دغه اشاریو کې دي، کراس مارجن کې مې نشته، په دې کې مې بي ټي سی هم نشته. اوس زما په فیوچر کې ډېر دي، 371 ډالر زما په فیوچر کې دي. صحیح ده. نو تاسو به صرف د دې سپاټ والټ سره لا کار د فیوچر به زه تاسو پوه کوم په نیکسټ ویډیوز کې. صحیح ده. اوس الان ساعت د دې ځای پورې تاسو پوه شوئ. که تاسو څه مسله یي تاسو نه پوهېږئ، زما واتساپ نمبر، زما کم لینکس چې دي سوشل میډیا، انسټاګرام وغیره، په دې باندې زما سره رابطه کولی شئ. ډېره مهرباني. تھینک یو.